Assalam-o-Alikum students. زه بیا حاضر یم د فار اکیډمي د طرفه د یو نیو ویډیو سره چې په دې کې موږ فردر د فیکټرایزیشن نور کوېسچن سالو کوو. پریویس ویډیو کې موږ د ایکسرسایز 1.1 کوېسچن فرست پارت 2 سالو کړی، اوس په سالو کوو پارت 3. x square plus 3x minus 10 is equal to 0. Again factorization موږ څه ویلو چې د x square coefficient راواخلو نو هغه دی 1 هماغه دی کوفن بیا constant minus 10 راواخلئ minus 10 دواړه ملټیپلای کړئ نو آنسر به راشي minus 10 بیا equal ولیکئ minus 10 او د x coefficient پر راواخلئ هغه دی 3 نو equal to 3 به ولیکئ. اوس دوه نمبرز داسې چې هغه زه ملټیپلای کړم minus 10 ترې راشي او ایډ یا سبټریکټ یې کړم نو چې 3 ترې راشي نو هغه دی 5 and minus 2 نو 5 multiplied by minus 2 is minus 10 and 5 minus 2 is 3 نو 3 په ځای 5 minus 2 لیکلی شم نو دا دی 3x نو د 3x په ځای ما ولیکو 5x and minus 2x. اوس دا جدا یو پیر جوړیږي نو x plus 5x کامن دی x نو دلته پاتې شي x plus 5 او په دې دوانو کې کامن دی minus 2. اگین دا ما پریویس ویډیو کې تاسو ته ایکسپلین کړی و چې minus 2 ځکه کامن اخلم چې زما x plus 5 پکار دی چې دلته هم x plus 5 راشي نو چې کله ما minus 2 کامن واخیستو نو چې زه minus 2 کامن اخلم په هغې بیا ډیویژن کوم نو minus 2x په زه ډیوایډ کوم په minus 2x په ډیوایډ کوم بیا زه په څه باندې په minus 2 باندې ځکه چې ما minus 2 کامن ایستی دی نو minus 2 به کینسل شي نو زما سره به انسر کې راشي پلس x څنګه چې دلته ما پلس x لیکلی دی. دغه شانته کې minus 10 به هم بیا ډیوایډ شي په minus 2 سره نو چې minus 10 زه په minus 2 سره ډیوایډ کړم نو 2 5 10 به راشي او minus هم یو بل کینسل کړي نو زما سره به انسر کې څه راشي 5 نو دلته په دې وجه باندې ما دلته 5 لیکلی دی. زما سره x plus 5 راغی نو x plus 5 دا هم راغی x plus 5 دا هم راغی نو سیم ټرمز واپس راغله نو دوباره په دې دواړو کې زه کامن اخیستی شم په دې دواړو کې څه کامن اخیستی شم x plus 5 نو x plus 5 مې کامن اخیستو دی په x پاتې شو دی په minus 2 پاتې شو یا x plus 5 د 0 برابر یا x minus 2 د 0 برابر دي ځینې به x چې دا 5 رایټ طرف ته شفټ کړم x is equal to minus 5 شي دي ځینې چې دا minus 2 رایټ طرف ته شفټ کړم x is equal to 2 بشي نو سولوشن سره زما سره minus 5 and 2 راغی. سټوډنټس دا ویډیو ما زر ایکسپلین په دې وجه باندې کړ چې اوس فیکټرایزیشن باندې موږ کافي کوېسچن سولو کړي دي نو زه به زر ایکسپلینیشن کوم که سټیل تاسو څه کوېسچن زما د کمنټ سیکشن کې خیر تپوس کولی شئ نو زه به تاسو له د هغې لازمي جواب درکوم او که څه ټایپ کوېسچن هم وي نو په هغه ستاسو له باقاعده ویډیو جوړوم نو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو لایک یې کړئ شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. Thank you so much.